هغه د چا خبره چې روغ صحت اختر اختر وي، او که د روغ صحت قدر مو له رنځورانو وپوښتو نو خپل ځان به بختور وګڼئ. پخوا چې به څوک په خپلو لاسو معذوره شو نو ټول عمرې به هم دغه شان معذوره ول، ولې اوس میډیکل ساینس ډیره ترقی کړې ده او د صحت شعبه کې یو انقلابي او مثبت بدلون راغلی دی. د چا لاس او خپکه د سه حادثې له کبله ضایع شوي وي نو هغوی ته اوس مصنوعي اعضا لګول کیږي، د څه په مدد سره چې انسان له محتاجۍ خلاص وي. ایاز محمد آرتو پروستیټس یعنی د مصنوعي اعضاو ماهر دی. د اسلام آباد کې یو غیر سرکاري شف انټرنیشنل نومي ان جی او سره کار کوي. ایاز محمد په خپله شعبه کې لږ تر لږه د 20 کالو تجربه لري او هم د مصنوعي اعضا دغه مهم کار ته یې ملا تړلې ده. د دوی د طبي مرستې نه پس تر دې دمه سلګونه معذوران د خپل معمول ژوند ته بیرته راګرځېدلي دي، تر دې چې اوس مهال د مصنوعي اعضاو سره کرکټ لوبغاړي په قامي او نړیوال کچ مقابلې هم کوي. د ایاز محمد په وینا چې د ملا د هډوکې نیغولو بندوبست هم لري. د یادونې ده چې دغه عمل د ډېر کړاو او محنت نه پس سرته رسي. مصنوعي اعضا تیارول د مختلفو مرحلو نه تیریږي. لومړی معالج ایاز محمد د مریض معاینه کوي او وروستو د ډېر کړاو او محنت نه پس دغه عمل سرته رسیږي. په تیره تیره معذورانو ته چې کله مصنوعي اعضا ولګول شي نو آرتو پروستیټس ایاز محمد دغه مریضانو ته د دې د استعمال تربیت ورکوي، د څه له برکته چې بلها رنځوران خپل د معمول ژوند ته بیرته راګرځېدلي دي.